والصلاة والسلام على قاسم العلوم والحكم وعلى آله وصحبه سادات العرب والعجم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في كلام المجيد وفرقانه الحميد النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم د محبوب دیدن د پارا ز محشر ته خوشاله غم د محبوب دیدن د پارا ز محشر ته خوشاله غم چې دلبر پکې لیدې شي د محشر اختر زما ده او د جانان په مهمانۍ کې بد زړه غوخي وری تکړم د جانان په مهمانۍ کې بد زړه غوخي وری تکړم په مولا می دې قسم وی یشقی هنر زما ده مدینه منورې کې چې زیبا دلبر زما ده د فراق په درد او غم یې زړه پر هر زما ده او پاک محمد مصطفی د محمد امین محبوب ده په مولا می دې قسم وی دا صحیح خبر زما ده ستا تر مخه شم سماه تابان سدی یا رسول الله ستا تر مخا شمس ماه تابان سدی ستا تر زلف و سنبل گل و ریحان سدی او نور خوبان لکه ذره او ته خورشید یې نور خوبان لکه ذره او ته خورشید یې د خورشید مخ کې ذره د جهان سدی او ستا د سرو او د خوږو شونډو په مخ کې ستا د سرو او د خوږو شونډو په مخ کې لال سدی نبات سدی مرجان سدی او څوک چې ستا د مخ په شمه شیدا شلو څوک چې ستا د مخ په شمه شیدا شلو څوک چې ستا د مخ په شمه شیدا شلو لګول د اور هغوی ته په ځان سدی او حجاب لرې کړه تر پاک رخسار دلبرا حجاب لرې کړه تر پاک رخسار دلبرا قربانی کی ملک جن او انسان سدی او محمد امین یو تانه نه تیریږي محمد امین یو تانه نه تیریږي یعنی تیرے دل ورته لئین او لآن سدی درود شریف په شوق او محبت سره وایي اللهم صلی علی سیدنا و مولانا محمد عدد ما فی علم اللہ صلاة دائمة بدوام ملک اللہ اللہم صلی علی محمد فی بالقلوب و دوائها و عافیت الابدان و شفائها و نور الابصار و دیائها و قوت الارواح و غذائها و علی آلہ و صحبہ و سلم صلاة و سلاما علیک یا سیدی یا رسول اللہ و علی آلک و اصحابک یا سیدی یا رحمت للعالمین مدیرو قدردانو مشرانو کشرانو تشریف فرما علماء کرام او دلری نزدې نه راغلي حضور علیہ الصلوۃ والسلام مبارک عاشقانو غلامانو دربار عالیہ قادریہ امینیہ فخر کشمیر عاشق رسول مجاہد اعظم حضرت الحاج محمد امین بابا جی نور اللہ مرقدہ الشریف داغی مبارکو د فیوزاتو په منبع او مرکز کې او په هغې لمن کې راغونډ شو محبوب علیہ الصلوۃ والسلام د عزت و د ناموس محافظینو ټولو ته په جمع باندې السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ سو ورځونه تاسو ته پته ده بارډر باندې صورتحال چې دی د کشیده دی اخباراتو کې یو په سوشل میډیا باندې خلکو سره ټوپکې په لاس کې دي عوامو سره اور یو سړی تصویر وباسي بیا وایي چې زه جنگ ته تیار یم انډیا سره دې وخت کې چا سره دا یاره نشته چې ګوندې ما باندې به چرته د دې میډیا په وجه باندې یا دیشګردی
پرچاو لگی یا به زما د اسیس خلکو ته بدو لگی هر یو سړی بلا خوف و خطر ولې د قوم او د ملک د عزت خبره او ټول لګیا دي چې مونږ به داسې چلو کو انډیا سره او مونږ به داسې وکړو انډیا سره. او یو حل چل دی هر طرف ته، نو که چا سره ټوپک لاس کې دی هم څوک یې بد نه مني، بلکې آپ فخر کوي دا وګوره دا ټول د پاک فوج شانه به شانه په دې میدان باندې مطلب ملک دپاره جنگیږي او د قوم دپاره به جنگیږي. ډېره ښه خبره ده، الله دې جذبات د ټولو خلکو دغسې صحیح و سلامت ولري. او مزه هم دا کوي چې د ملک هر یو باسي چې دی نو دی د خپل قوم د خپل ملک د سرحداتو حفاظت هم وکړي او د هغې دپاره ودرېږي. خو انسان دلته کې تاسو به یا دا سوچ کړي یا نه کړي، خو ما بېګاره سمې دا سوچ زړه ته راغی چې یو مسله داسې ده چې هغې ته د ملک او د قوم مسله هېڅ هم نه ده. یو مسله داسې هم شته چې پاکستان یو پاکستان نه، په اربونو پاکستانه د هغې د عظمت نظار او قربان شه. او یو مسله داسې هم شته چې د هغې د حساسیت او د هغې د عظمت اندازه موتا نه شو لګولی، مگر د هغې باوجود چې کله هغه مسله راشي نو بیا دا حل چل نه وي. او که بیا داسې کار چا وکړو نو هغه دهشتګردي به زموږ صرف په دې ځای کې سوچ پکار دی چې مونږ ولاړ چرته یو. د حضور د عزت او د ناموس مسله راغله، هسې عملونه چې چا ګستاخی کړی وه او بیا اعتراف جرم کړی و، دې څه وایي چې په دې مسلو باندې به مونږ د دې حق وینا نه دا به منی شي. دی چې جټ ته مخامخ نه دومره فایلې ورسره کېښود وي چې دې حکومت پسې بد رد وي، دې دام کوي دې دام کوي دې خلکو د جذبات تا کوي. نو مې مونږ ویلې دا څیزونه دي، خامخا به دا وایو. مونږ ته د قرآن حکم دی چې حق ته به حق وایو، باطل ته به باطل وایو. احقاق د حق حکم د قرآن دی، ابطال د باطل دا حکم د قرآن دی. د هغې باوجود قوم اس رسپانس ورنه کړ، ملونه رها شوه. مونږ خو دا خبرې ډېر په جلدی سره ولګو چې وزیر اعظم صاحب پیاده خپیب لخپې روان دی په مدینه منوره کې، خو هغې خلکو ته مو کتل دا خبر چا مو نه لګو چې همدغه یو وفاقي وزیر لاړو هغه بهر ووی چې عدالت خواسې مهره وه، هسې ملونه خو مونږ رها کړې ده، هسې عملونه خو مونږ رها کړې ده، عدالت خواسې یو مهره وه. او زمونږ سترګې په دې باندې اوچتې شوي دي، اقوام عالم ته زمونږ سترګې اوچتې شوي دي. او مونږ چې کوم دی بهر د پاکستان امیج ښه شوی دی، نو مې بدبخته امریکې ته خو دې سترګې اوچتې شوې، برطانیې ته خو دې سترګې اوچتې شوې، یورپی یونین ته خو دې سترګې اوچتې شوې. خو چې کوم ځای را روان دی او کوم ځای ستا اخر د پناه دی او هلته دې یو ځل سترګې ټیټې شوې، بیا دې د اوچتېدو ځای درته بل نشته، هلته خو دې خپلې سترګې ټیټې کړې. که ستا دې ته سترګې اوچتې شوې څه چلو شو؟ د دنیا سو کوړې به درله در کړي، لږ مفادات او سو پیسې به درله در کړي، او په هغې قرضو کې به دې نور هم راټینګ کړي، هماغه زور به بیا هم د عوامو نه وځي. هغې ته خو دې سترګې اوچتې شوې، خو د ټول امت مسلمه سترګې د حضور جناب کې ښکته کړې. څومره د افسوس خبره ده چې باوجود د هغې اسم نه شو اړو چې آواز پورته نه کړ. دغه یو څو خلک وو او په هغې باندې چې کوم ظلم او سم کوم بربریت و هغه هم تاسو ولیده، د یو یو کارکن او د هغه سره کوم حالت شو هغه هم تاسو ولیده. خو دا جذبه داسې جذبه نه ده چې دا په دې خبرو باندې مړه شي، دا هغه جذبه ده چې یو انسان صرف دومره سوچ وکړي چې د دنیا د عامو څیزونو دپاره ما باندې دا حالت راتلی شي. ته جیل ته لاړ شې نو ټول څوک کوئی ما غلا کړې وه، څوک کوئی ما ډاکه کړې وه، څوک کوئی ما قتل کړی وه، څوک کوئی ما دا کړی وه، څوک کوئی ما دا کړی وه، زه ځکه پکې پروت یم. خو چې د تاریخ لبیکه یا رسول الله جرم به تاسو څه جرم کړی دی، مونږ وی مونږ د حضور په عزت باندې پهرا ورکړی. زندہ باد، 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 زندہ باد،
کدا جرمی کدا جرمی نو دا جرم خوب امون کو تر د خپل د جون د اخیری سا پوری بے کو کدا جرمی نو دا جرم بمون بار بار کو او کدا جرمی دا جرم بمون سردار کو و زما صرف اور صرف دل تکے و دے زکے انسان تا تکلیف ملوشی کہ مسلمانی نم صرف ددغی سیزن ہوئے چیزد پارام ناستے ما بس خیر خپل عبادات دے کوما نور پما باندے سا قسمہ دا شریعت دا طرفنا زما غاڑا ازاد دا آ مسلمانی نم ددی سیزن ہو دے نلک دا صحابو جن زان تا دغا سے مخام خود روا لگ دا خپل کریم آقا جن زان تا ادروا آغا محبوب علیہ السلام و السلام چکم محبوب علیہ السلام و السلام دنیا نزید دنیا نور حسم نشتا مال و متا نشتا یو لستور دا جاناب دا مدینے منورے دا جانان پکور کے پا دیوال کے زوڑن دی دی حضور علیہ السلام و السلام پدا سے حال کے دنیا نزید آغا دا جنگون والا نبی جن زانتا را یاد کا نبی الملاحم زانتا جن را یاد کا چی خوگو خوگو صحابہ وی دا حضور دا دین دا پار ازان سنگا ٹکڑے ٹکڑے کڑے دے کہ جن صرف نم دا دے وی چی باس نبی ازان تا دا حضرت کعب ابن مالک واقعہ را یاد کا اگر صحابی چی کم لاللہ دے لوی مقام و مرتبہ ور کڑے وی دا یو جنگ نا پاتشو چی کل تبوک نا پاتشو حضور واپس راغے او دا مبارک راغے ور دا مخامخ کی ناستو جانان مبارک تے نہ تپوس کو حضور رات مسکے شو خواغا مسکا کے زما دے پر ډیر خفغان پروتو وی ماتے وچ وای تو والے پاتے وی وی ما وچ اس خدا سے دربار کے ناستے ما دروغ پکی چلی گی نہ دروغ بہو ہے ما خدا اللہ دا غد رسول دا قہر و غضب نہ بزان سنگ بچ کم نور منافقین و دروغ ہوئی حضور والے ظاہری طور بانے داغی حضور قبول کو ورتے وی زود باطن ما ملے اللہ تپری خود ہماوی چ تو خدا سے دربار کی چ دے کے دروغ چلی گی نہ ما ته چې حضور وی چې ولې پاتې ماوی قربان یا رسول الله اس وجه نه بس ماوی ننظم سبا زم حالان کې جزو د دې جنگ په دوران کې سمر دولت مند او شتمند هم داسې زمخ کې نومه دوا اوخې کې ما سره دوا اوخې ما سره چرته یو ټیم کې نوې یو ځای شوې ما دوا اوخې اغستې وې مال دولت هم را سره وو او ښه فراخه وه په دغه ټیم کې مې جون خو بس یا رسول الله پاتې شوې مو همداسې ما ته حضور مبارک مانا مخ واړو ما ته وی چې ځا ستا معامله الله جل جلاله ته پرېږدم لږ سوچوکه عزت مندو حضور پسې منځونه کول منافق نه و روجې نیولې صحابي و د ټولې دنیا ولیا د هغه مقام ته نشي رسېدی مګر د یو جنگ نه پاتې شو حضور ته مخ واړو او داسې ته مخ واړو چې کریم مقام مبارک ورسره بایکاټ وکړه صحابو ته وی خبرې به ورسره نه کوئ حضرت کعب ابن مالک فرمائی ناصاب دنیا بدل شوا چ بازار تب رہوا تم نور دو صحابہ چو اگی سرم دا حالت ہو خوی اگی چو اگا پزلبان نے کمزوری ہو بڑاگانو نگی پکور کے کی ناس تلو جڑاگانی شروع کرے زلگا مضبوط ہو ما او زد چکم دے راغ لما جماعت تب امرات لما مسجد نبوی تا بازار تب امتلما ہر سوا میں کول وچ ما به سلام واچو د مدینه منورې جانان مبارک باندې شونډې مبارک بوړه کې دی خو ما به سلام جواب ونرې صحابي د پاره د دین ابل دغه بل وو مال جواب راکې بازار ته ولاړ ما بازار کې به ما چې کم دی ما سره بچا خبرې نه کولې دا مسلمانی آسان کار نه دی عزت مندو حضرت قتاده لر عالم ورته مې وی چې ته خو مې ده په دیوال مې ورته چې کم دی اندرا پیو درولا ورته مې وی چې تا ته خو پته ده کنه چې زه سنیما زه منافق نیما تا ته خو پته ده چې زما په زړه کې نفاق نشته تا ته خو پته ده چې زما د الله او د هغه د رسول سره څومره مینه ده وی چې درې ځله مې ورته ووی درې واړه ځله رانه مخ واړه وی ما ته وی چې الله او د هغه رسول ښه پوهیږي دا د صحابه کرامو ژوندونو چې حضور ته نه مخ اړولې و کعب ابن مالک فرمائی یار را سر بل نوا یار را سر دا یوا وا چې خدای مکه کمال په دیو رزو کې مرګ راغی نو څنګه چل بای کمال مرګ راغی او زما جنازې له حضور را نغی زما جنازې له صحابه را نغلل دا به څنګه چلی او یا الله مکه په دیو رزو کې د حضور وصال شو او جانان مبارک د دې خفغان په حالت کې زمانه دنیا نه لاړ نو زه خو به ټول عمر به ما سره مسلمانان خبرې مونږ کی چستانه حضور خفت تلے دے وی دغی غم جڑو لما
سلوی خورز پکی مینس کی تیر شوی سلوی خورز او سلوی خورز پس مدینه منوره دا جانان دا طرف نا خبر راغی چلار شو خبر ور لور که چه خبلی بی بیان امدزان نجدا که و صحابه کرام دی دا نوی چه یا رسول اللہ دا خو مخبلی بی بیانی دی نکام ور سرک کرده دا لگ جواب واو رہے لگ جواب واو رہے نن حضور خوبا چه تا مخامخ شو دا تا پوسوشی چه خوا دا قوم مسئلہ رالا دا ملک مسئلہ رالا هر سڑی ٹوپک نیغ نیغ کاو هر سڑی وی چه زده دا پارا چه کم دے میدان کے والاڑم زما دا عزت و ناموس مسئلہ چه راغلے و بیاولی شاتا شاتا کی دے تا سر ٹینکم وو تا سر توپم وی تا سر بمونم وو تا سر فوجم وو تا سر طاقتم وو دا دمر طاقت باوجود ستا پروا والی را نغلا تحریک لپے کہ یا رسول اللہ صرف دا داغی خبر دا پارا میدان عمل کے دے چه دا داغی ورز نتا سو ساتی حضور علیہ الصلوۃ والسلام حق چه دے حضور علیہ الصلوۃ والسلام مبارک پا غلامان زکا عزت مندو وی ما تا چی خبر راغی چی بی بیان دزان نجدا که دا صحابو جواب خواو رہے صحابی رسول فرمائی چی منگ جواب ورکو چی حضور تاو فرمائے او حضور تاو آئے چی یا رسول اللہ صرف کور تاو لیگو که طلاق مولا ورکو صرف مور کرو لیگو او کنا طلاق مولا ورکو وی جانان مبارک حکم راغی چی نا طلاق مور کوئے صرف ازان نجدا که مور کرو لیگے عزت مندو دا وڑی خبری ندی تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام مبارک چکم حق دے مونگ تا چا دا بیان نکڑا مونگ تا خوی دا بیان کڑا چو گورا روڈ جوڑ شو مونگ تا خوی دا بیان کڑا چی دو زر قیدیان رہا شو او پاگی پوری لسون او پڑا قیدل چی بس کار روان شو مونگ تا چام دا انہوے چی دا اسلام خلاف سازشو نکم شروع شو قادیانانو تا لار سم رکو لو شوے دا حضور علیہ الصلوۃ والسلام مبارک ال تقیدیان رہا شو تعالی سن او پڑا قول دلتا دا حضور علیہ الصلوۃ والسلام مبارک دا علوم و وارثین اپا یخو یخو چکو کے دنن پرات دی پا سخت یخ نئے کی دا حضور دا دین دا پارا دا معذورے پا حالت کے تکلیفونا برداشت گئی پا دا غستا غیرت روچت نشو سمر دا افسوس خبر دا عزت مندو دا حضور علیہ الصلوۃ والسلام مبارک دا علوم دا وارث نا دا تیو کالو پا عمر کی پا جیل کی دنن اب صرف پا دی وجہ سوتا چھ دے ظالمانو بنیادی انسانی حقوق پا مالی مکڑا دا ویان قدر ورطا ورن رسولے آغی یوسف سلطانی شہید رحمت اللہ تعالی علیہ دا زرگن علماء استاز پا جیل کی دنن شہید کی گی دا چا غیرت نرو چتی گی سچلو شو قیدیان را اخلاص شو دا حکومتنو امدارنگی چکم دے دا ملک دا مشرانو دا اغی چکم دے دا خو اس خبری نی دی زمون دیر حقوق دی پا دی باندے مگر افسوس خبر ادا دے عزت مندو زما خو خپل دا ایمان دے چھے تو خدا خبری کہے زمین مچ دا ملک راتا دا سرو ضرور کی و دا سپینو ضرور کی خوچی دا حضور دا عزت او دا نامو سفاظت پا کی نوی واللہ کے قبول کم نارے تکبیر زکا عزت مندو افسوس دا دے خبرو دے
چې مونږ خو د دنیا په مال متا پسې ولګېدو چې دا چلو شو او دا چلو شو سره د دې سم نه دي شوی خیالي پولاونه دي اوسېږه پکې چې سید سره وکړل خو خبره صرف او صرف دا ده چې بل طرف ته د اسلام جنازه وباسي په هغې باندې د چا پروا نشته په زرګونه علما او مشایخ چې دي نو هغې د تکلیفونو سره صرف په دې وجه مخامخ کړل چې جرم یې داو زه عزتمندو چې کوم جج ځان سره خوا کې کینولم ماته وی دا جرم دی دا جرم ته قبله مې که جرم دی چې د حضور د عزت او د ناموس خبره ده او داسې عملونه فیصلې خلاف هم کړی دی نو مې دا جرم زه تر قیامت پورې قبلوم دا هم جرم دی دا جرم زه تر قیامت پورې قبلوم او دا خو د الله کرم به و چې زه دومره زر رالم ما چې خپل ذهن کې کم ځان تیار کړی و نو هغه ډېر زیات چې کم دی هغه مای چې هر څه کیږي موږ له نه راکوي داسې ژوند خوند چې په هغې کې دومره انسان بې حصه شي دومره بې ضمیره شي دومره په هغه باندې چې کم دی دا د غلبه وکړي په دنیا کې صرف پاتې داسې شو چې بس روټۍ چرته ده مکان چرته دی زما روټۍ پکار ده زما کپڑا پکار ده زما مکان پکار دی نه نه عزت مندو روټۍ نه وه ابو هریره سے بد حضور علیہ الصلوۃ والسلام مبارک په در باندې په لاره کې د ډېرو لوږې د لاسه بے ہوش پروتو بے ہوش ہم اپرو تو ہوش میں نو ددے بے ہوش ہے حالت کیم دے حضور علیہ السلام درے ندے پرے کھو دے بے ہوش ہم اپرو تو پس صفبا نے بے حضور علیہ الصلات و السلام غلامان نہر نہر ناس تو نہ بروٹے وا نہ ببل سے ملا ویدل مگر دے حضور علیہ الصلات و السلام درے ندے پرے کھو دے اگی تپ توچ دا یو در دیو کدا درم پرے کھو دے بل درش ددے نبی اپ دنیا کی محمد کا در چوڑ کر جانے والو ہوا نہ گزارا تو پھر کیا کرو گے ہمیں کیا چلو تم خدا ہی کو مانو خدا گر نہ مانا تو پھر کیا کرو گے اکڑا سودا پزلا و روح نن پا بازار دمینے سباب نوی دا سودا کم سودا چی دا نن اگیتا پتا و بل درم نشتا در یو دے نور تپتا و چی دے در سر چا وفاو کڑا بیاول اللہ سور کئی بیا آغا ابو حریرہ او چکل دو بحرین گورنر ہو لگی دو او دو بحرین گورنر شو نو چکل پوزا مبارکہ پا گولا نو در ریخم رو مالو ور سرا نو چی داسی ورطا او قتل چی وی قتل ورطا نو وی واہ واہ ابو حریرہ ام وقتو چی دو لگی دو تندی دو لاسب بے ہوش اپروتوی نن اسلام دل صدر کرل دی دو اسلام دو اصلی روح قتل ندے دی دو غیرون پا کسو کی دو اغیار پا کسو کی گوری چی آلتا برا تا کمی ٹکڑے ملوشی دویم چې څوک د حضور د درد ټکړو خوند چا اغسته دی قسم په ذات د خدای چې هغې د دنیا او د مافیهانه بې نیازه کړی دی د فقیرانو د حضور د درد ټکړو خوند اغسته دی او چې چا دا خوند اغسته دی هغه بیا د دنیا په نورو خبرو باندې نه دی غولېدلی زمونږ نن د ټولو نه لویه کمزوري دار اله چې زمونږ قوم هغه چې کم دی دا بیا به اوس خو یې راباندې ساجبه قوم مسلط کړو داسې قوم را باندې مسلط کو چې حق خبرم نشي کولی ته به حق خبره وکړې یو طرف ته ستا به تصور کې یو ندی بیا راتو کی ببل طرف باندې د حضور علیہ الصلوۃ والسلام عزت پورې ټوکی کیږي پروا نشته آسیا ملونه چې کم دی هغې ته رهایي هم دغې خلکو ورکړه پروا نشته شراب لیسنسونه جاری شو پروا نشته قادیانانو ته لارې کلو شوې پروا نشته د حضور علیہ الصلوۃ والسلام په دین پورې ټوکی اوښوي پروا نشتا علما چې کوم دی په جیلونو کې دی پروا نشتا دا عزت مندو دا مونږ دلته وایو چې ورځم تیره شو شپم تیره شوه دا چې ته لاړ شي هلته یو ورځ تیره کې تاته اندازه ولګي چې یولس بجې د شپې ورسېدم او یو چکی وراته کلاو کړه او پکې وردن نه شوم دومره خو مې ذهن کې و چې په دې جیل کې دی عاشق صادق هم وخت تیر کړی دی او جیل هغه وخت هم په دې چکو کې تیر کړی دی او دا د الله سه عجیبه کرم و چې زه د مردان په ځای باندې دی ډایرکټ روان کړم هریپور ته چې هریپور طرف ته روان شوم په ذات د خدای قسم زما د زړه داسې باغ باغ شو ما وی انشاءالله ملته روان یم چې کوم ځای کې ستا د نیکه دغې لاسو ته باد کړی پرتی وي وزن به ورته پروتو او کومو چکو کې چې مونږ بند کړو دا هغه چکی وي چې په دې کې به میچنې لګېدلی وي او هغوی به چې کوم دی مشقتیانو به ټوله ورځ د جیل والاو دپاره اوړه کول زه چې پکې داسې کېناستم او بره مې وکتل په ذات د خدای قسم زما لږ وخت کې تصور د دې عاشق صادق راغی
لخ ٹائم لا مے دا صرف تنن را لڑم بنیش پدے دا گوری را گوری چ داوا ساجی باون دی کیفیت دی اشک صادق پک درے کال تیر کڑی دی سمرا درے کال تیر کڑی دی سنگے تیر کڑی دی انگریز دور حکومت تو دا انگریز پا حکومت کی اس خطا تب یام ملازمان در تبہر ٹول مسلمانان ولار دی پتا با دی زلط چکم دے دا کی گی قوانین آغسی ندی سختے آغسی ندی لاسون دی کلاو دی خپے دی کلاو دی آئے دا لخپو کم بیڑای چولے وے لاسون کم ورطات کڑای چولے وے لوے لوے بورای بورتا دا غنم اپرتے وے اور سہر با تپوس کے دا چی دمر دمر غنم بچے کم دے سبا پوری اڑائی مگر دے عشقان دے غلامانو دا حضور علیہ السلام دا دین سودا بیام ندا کڑے جیلر براتا دے طور پر از باندے وے بے قیدیان با کلاو گرزید مونگ با تیت کڑے پرانیزو او بیڑے با تینا پرانیزو دا قیدی دا پارا دا جیل پا وقت گے دا چکینا با ہر یو سو گینٹے تیرا ول دا دیر لوے خوش آلیوی چی دے لگو اخدا سی کلاو اگرزی را اگرزی ٹول جیلیان با کلاو گرزی دل سنو تبات کڑے نوے خپوتا با بیڑے نوے وے بے چی سنگا جیلر راشی تا سو ٹول اغتا سلوٹ اوکے سلام ورتا اوکے د دې سلوټ په بدله کې نن ټول اورس بیا تاسو کلو ګرځېږئ مقام بم بندو ټول قیدیان به خوشحاله وو چې نن به ټول اورس کلو ګرځېږو اتکړی او بیړی به نوي یو د حضور د دین زمرے به بیا هم په دقې چکی کې چې کم دی لاسونو ته به اتکړی او بیړی وې پروت به بهر ته به هم راونوته خلکو به ورته وې څه خبره ده خو یو سلام دې ورته وکړه او بیا دې ګرځه ټول اورس چې کم دی کلو دغه د حضور علیه السلام غلام ورته فرمایي چی ٹول عمر میں پدے لاسو کیت کڑے وی اور ٹول عمر میں دے خپو کی چکم دے بیڑے پرتی وی ٹول عمر بتین سی خوزب دا حضور دا دن دا غی دشمن تا چرے سلامو نکم اس عمر افسوس خبر ادا دنیا د مفادات دا پارا صحابہ خود دنیا تو نہ قتل خپل زانون تے نہ قتل خپل مالون تے نہ قتل د حضور پر آرام باندے دا خبر ڈیر قیمتی دا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خپل زان د حضور پر آرام باندے قربانی ہوئے گئے پہ کلا چپا غار ثور کے دننا دی مبارک کو آگا سڑا چ مار و پاگی باندے خپل کے خودا پاگے کے چکم دے بار بار آغا مار چے دے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک چیچی دی مبارک کو رنگ کے تغییر راضی بار بار دا آغا مار چچل برداشت کئی خوڑکی نا خپل اخپا نڑا کئی خپل وجود چکم دے اغیلا حرکت نور کئی ولے وجہ صدا مخافت این تبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دین یریگی چرتا دا حضور علیہ السلام پا آرام کی خلل رانش نن در اٹھے دا پار تلگی دا حضور دا عزت سودا کئے سرد دے چھے دا پاکستان دا حضور غلامان در تا پتہ دا چھے لوگ برداشت کی مگر دا حضور نہ بغیر چارہ نشتا تکلیف برداشت کی اسلام بانے حملہ نشی برداشت کولے داغے باوجود عزت مند و زکا ویما چھے قوم لبا قوم را بیدار دل غواڑی پکار دا دا چھے نور قوم را بیدار شی دا حضور علیہ السلام دا دین دا پار ملا اتڑی تحریک لبیک چکم دے دا خپل ذات جنگ نہ لڑا ہوئی دا یو خبر در تو کم دا زمون دا ذات جگڑا نہ دا تحریک لبیک دا خپل مفادات و جگڑا نہ کئی او دا بچی بچی دم پتا دا خود زین و خلق و پستر گو بانے پر دی دی او پتا دا ورتاو دا دیر سو وجنا یا دا سو اغراض و مقاصد دا وجنا غگ نشی کولے ورنہ دا پاکستان ماشم ماشم بچی تم پتا دا چی دا بے سر و سامانے پا حالت کی چراوتی دی دا دین اسلام دا سر بلندے دا پارا راوتی دی زکا عزت مندو تاسو ٹول تدا ویما چ دا وقت چی دے دا آرام وقت نہ دے دا جیلونا دا تکلیفونا دا صعوبتونا دا مشقتونا دا اللہ جل جلالہ دے طرف نیو تحفہ دا او دا آزمائشونا امتحانات دا مونگتا پس کے ملاو دی دا مونگتا چکم دے پا میراث کے ملاو دی زما بچ کلم دا بابا جی جون کتا اس راتا نورم خی احساس کی گی اس رات نور احساس ہم کی گی چھو رس سنگ تیری گی شپ سنگ تیری گی او چھو یواز دے بالکل یواز دے پیوزے کہ کدا ٹولا مجمم دے زیا کی بند کی ورتا وے سبا پوری ونوز ہے حالت بے سیتا اس تا پتا دا بالکل یواز دے عشق صادق چھ درے کالا تیر کڑی دی درے کالا پاگے کی کہہ دے با مشکت تیر کڑی دی دین اسلام دا پارا خو میدان نرستو شوے ندے
او چې بیا کله واپس راغلی دی نو داسې هم نه دی کړی، بیا کور ته هم نه دی راغلی، ډایرکټ د دین اسلام د سر بلندۍ دپاره جلسه مقرر کړې ده. معافیانې نه دی لیکلی چې بس معافی غواړو بیا به نه کوو، نه، دا خبرې کړي دي. زه اوس هم وایم چې دی څه کوي کوي به هغې دی به خپل عقا خوشحاله وي، مونږ به خپل عقا خوشحاله وو. اوس هغه چې کوم هغه یاره وه چې دا به څنګه چلی، هغه هم وته د حضور علیه الصلاة والسلام په نوم چې په تکلیف کې کم خوند دی په ذات د خدای قسم که بل سکه مخته دا درته زه د ایمان خبره کوم چې د دې په نوم باندې انسان ته کم تکلیف ملاویږي په هغې کې الله کم سرور ښودلی دی، هغې کې الله جل جلاله کم خوند ښودلی دی، او هغې کې الله جل جلاله کم عزت ښودلی دی. په جیل کې به چې پته ولګېده چې لبیک والا دی لوی لوی مجرمانو به سلامونه کول. دا د حضور علیه الصلاة والسلام مبارک یو کس ملاقات لراغې، بیا ډېر خوشحاله و چې زه لبل رالم. هغه ډېر لوی سفارش جنګولی و، ډېر زیات خوشحاله و. زموږ د نورنګ ملګری دی، ډېر زیات خوشحاله و. ما ورته خوشحاله پسې وایي جی هغه رجسټر کې ستاسو نوم کته چې دی په کم ځای کې دی په کم ګاډ کې دی. وایي زه ولاړو مانو چې هغه ستاسو نوم راوړی دی نو هغې سره جرم لیکلی و، جرم یې لیکلی و. وایي هغه جرم چې کم دی هغه عشق رسول و، هغه جرم کې ورسره هغې لیکلی و جرم، نو ورسره عشق رسول لیکلی و. نو مای دا جرم خو انشاءالله تعالی مستا د عشق په جرم وجنی دا غوغا چې د نن سر کرا پورته په دیوال دا تماشا چې د نن، او مستا د عشق رسې ازل نه په گردن راوړې د دار د سر د پاسه دا زما سزا چې د نن وکړه سودا په زړه او روح نن په بازار د مینې سبا به نوي دا سودا کمه سودا چې د نن. عزتمندو کس چې په ذهن کې دا وي چې په دې منځونو باندې به خلاص د صحابه د حالات ځان ته رامخې ته کوئ چې کعب ابن مالک فرمایي چې څلوېښت ورځې پس بیبي مو هم د ځان نه جدا کړه، هغې نه پس بیا هم چې کوم دی په دې حالت کې یو ځل بازار کې روان وم، هغې بازار کې یو کس زما تپوس کو خلکو ورته وخوي، هغه ما پسې را منډه کړې او راته وی چې دا واله د غسان بادشاہ کافر بادشاہ دی، هغه خط واخله. ما چې خط کوله وکړ په هغې کې لیکلي و چې ما ته پته ده چې ستا نبی چې کوم دی ته ډېر زیات تکلیف کې کړې، بایکاټ در سره کړی دی، ستا قدر ورسره نشته، خبرې در سره نه کوي، راځه زبا زما بادشاہ کې چې ډېر څه در له درکم او ډېر څه کې د راون غاړم. د کعب ابن مالک فرمایي په چغو چغو په جړا شوم، ما وی زما حالت دې ته راورسېده چې مانه د کفارو ته مې پیدا شوې. وی کور ته راغلم په بل تنور کې مې هغه خط ور وغورځاو او وی رالم حضور ته کېناستم چې قربان دا زما حالت شو، نن کافران بادشاہان زمانه تمې کوي چې مال راځه. بیا هم رانه حضور مخ واړه وی چې کوم د ما د بل ملګري د حضرت مراره بن ربی د هغه بیبی وانو هغه حضور لراله چې قربان هغه هلال بن امیہ چې قربان هلال خو ډیر بوډا دی او څوک یې د خدمت نشته او که زم ته نه لاړم بس مړ بشي، نو که مال اجازت را کوي چې زه خدمت کوم. حضور راته وی چې د خدمت اجازت دی نور به نه ور نږدې کیږي. وی ما ورته قربان خیال هم نشته هغه طرفونو ته چې کله نه ستاسو د کور نه ستاسو د جومات نه راغلی دی ستاسو د خوانه لا تر اوسه پورې څلوېښت ورځې وشوې، سترګې لا د جړا نه چې کوم دی دغه شوي نه دي، سترګې لا د اوښکو نه پاکې شوي نه دي. په دې حالت کې عزتمندو سره د دوی منځونه کول، دوی روجې نیولې، ته دا وایې چې ما نه به حضور رضا وي بس ما درود شریف وې، ته دا وایې چې ما دومره خدمونه وکړه حضور به رضا وي، نور خیر دی که د حضور په عزت عملی کیږي. زه به د هغې محافظینو سره هم دشمنی کوم، زه به د هغې دپاره چې چا آواز پورته کړی دی د هغې سره به هم دشمنی کوم، زه به جیلونو قیدونو کې هم بندوم، زه به بیا نارې هم وهم، زه به ورته بیا شکر رسول هم ویم، او بیا به هم عزتمند ما نه زما محبوب رضا وي. دا ستا خام خیالي ده. پنځوس ورځې وی په دې کې تیرې شوې او سره د دې چې ځمکه د الله فراخه وه خو په مونږ باندې تنګه وه، د زړه دنیا مو بدله وه چې دا به څنګه چل کیږي. پنځوستمه ورځ باندې چې کله خبر راغې چې راشه حضور علیه الصلاة والسلام مبارک دربار ته، او مال زیرې راغې نو دوه جوړې وې را سره، هغه مې دواړه زیرې والا له ورکړې او چې مدینې منورې ته را داخل شوم، حضرت طلحه د ټولو نه اول راته را مخامخ شوم، مسجد نبوي کې مبارک شغاړې راله راکړه. وایي دا به زه اوسه پورې به دا زه هیر نه کمه. او چې کله حضور ته را مخامخ شوم او مدینې منورې جانان مې وکته،
نو کریم آقا مبارک پا مخ مبارک باندی مسکا و خوشحالی و زماده پار اوی چه ما حضور تاو کتا دو حضور مخ مبارک دس پڑکی دلک دس سوال نسم اشپیس بوگمی چه پڑکی بس که عزت مندو نور دو حضور علیہ السلام دو عزت و ناموز دو حفاظت تا پرم لگانے ہو تڑائی او دا پیغام دو تحریک لبائی یا رسول اللہ کلی کلی و کسی کسی تور کئی خپلو چکم دے یاران ہوتا دوستان ہوتا او دو شخصیت پرستینا ہم دارنگی مفاد پرستینا ہم دارنگی چکم دے پا دغی دا دنیا دا دغی لہو لابنا ہر پارٹی چے انسان کئی دو مقاصد پا کے دغی او چکم انسان دا اللہ دا غد رسول دا پارا راشی زما یقین دے زمون دا حالات با اللہ جل جلالہ بدل کی او دا سبا بدل شی چے پاکستان مد اسلام جنڈا بلند دا ادری بیا با دا پاکستان دا دشمن گور آغی سلویخ کس مرداران شوی دی سمرا لوی غوبال راغست دے پا دے پاکستان کی دارنگ دا دا روز مرہ واقعات دی دا مسلمان وینس پکا شوی دا وینس پکا دا دا سمرا پا سونو دا ماکیو شوی چے پا آغی کے دا دین زیاد زیاد مسلمانان شہیدان شوی مگر دا مسلمانان وینس دا مرس پکا دا دس غوبال ندے جوڑ شوی ولی عزت مندو ایمانی غیرت کڑا اوڑے دا ایمانی غیرت تلے دے ننم ویم عزت مندو کمونگا ننم دا حضور دین سر امین اکڑا دا حضور دا دشمن دا دین دشمنان با مسلمان دا برم انگوری تا سو ٹول تا میں دا خواست دے چھ ٹول دا حضور علیہ السلام دا دین دا حفاظت دا پارا پا دق ارادہ باندے پا دق ننگ ناموس پا دق جذبہ باندے با انشاءاللہ و تعالی میدان کے ادرے گئے چھ کلم مکراتلا کلم مکراتلا غیو معذور شخصیت ما پروند بیگاد خطیب علیہ السلام علامہ فاروق الحسن تپوسونا کول میں چھتا استاد صاحب سراوی ماتا ہوا ہے سنگا چلو اگر چھ ماتا دا استاد صاحب چھ کما دا غی مبارک جذبہ اس بیان کلا او کما پا دے سخت تکلیف دے حالت کی چھ پا یو وڑا اندق کرنگی دمرا وڑا چکے کی درے وانا بن کری دی دا غی باوجود چھ ماتا اگر دا استاد صاحب مبارک کم جذبہ بیان کلا او دا استاد صاحب مبارک دا غی مبارک اگر حوصلہ بیان کلا واللہ العظیم ما شکرون او ویستل چی یا اللہ ستا لاک لاک شکرون دی چی مولا دی پا دے وقت کی دا سی عظیم قائد را کرے دمرا لوی دا اللہ ولی دی مولا را کرے دے زینو خلقو دا اللہ دا اولیاء دا پارا پیمانے بیلی بیلی دی یو دا اللہ ولی دا بلگیائی کنزل بکائی ہر سب بکائی زویم پا دے وقت کی دا ٹولو نلوی ولی دا اللہ کدے اگر استاذ صاحب دے ما تجرے زمال چونکہ دا ہر چاہ خپل خپل سر نسبت تے ہر یو مورید چے دے دا دے پیر دا پارا ہر یو تاوی زمان قائد دا سے دے زمان قائد دا سے دے زموی مچ زمان قائد لوی دا اللہ ولی دے او دا گے دا اللہ ولی پورے چکم دے تے ٹوکے کہے نو دا گستاخی ندا اگر تا دس نسبتو نا کہے چے قسم پا ذات دا خدے کا دا سو گیا وام یو خر او دا غتم کولی شی دا گستاخی ندا سره د دې چې ما په خپل جون دې لږ جون کې ولیده چې چا دې د الله ولی پسې ټوکی کړي دي الله ذلیل او رسوا کړي دا هغې باوجود عزت مندو دومره چې کم دې شخصیت پرستی و انا پرستی راغلې ده چې انسان نه هغه د حق هغه لارم خطا کړې ده مونږ الحمدلله د اولیاو د ټولو نه زیات مونږ قائل یو زمونږ هر چا سره د ادب او د احترام رشتې دي او د ډېرې عزت رشتې دي اکا پیران دی اکا مشایخ دی اکا علماء دی چې د حضور د در غلامان دی مونږ د خپل سر تاجونه ګړو مگر دا کمه پیمانه دا چې یو طرف ته چې کم دی یو طرف ته د الله دوستانو اولیاء ته کنزلې کوه ګستاخی نه ده او بل طرف ته حسم نشته وغه ګستاخی ده ته به قومیوت پسې خبره وکړي دا کمو لیبرل سیکولر بی دینو چې لاړ القادیانانو نه شاباسیان یې وغوښتې ته به هغې پسې خبرې وکړي د اولیاء ګستاخی دې وکړه نو ته دا اولیاء منې دا اولیاء دی فواد چودھری ولی دے سمرا افسوس خبر ہے عزت مندو اللہ کریم جل جلالہ دی زمون پہ حال باندے رحم کی زکا عزت مندو اولیاء خو اغا و بابا جی مون تویل دی پیر اغا دے چ پشر مستقیمی وی خبر پ معرفت و حقیقت دے اسلام نہ قربان دے د پیشوی پٹ مخ نکی نی پشان دا عورت او اغا سو خلق ہم نن پ جہان شت دے سو کسان اللہ ورکڑے دے عزت او کہ نو مخلم نو خلق بوی چ طرفدار دے زما غرس خودی نیک نصیحت او ہائے افسوس نن پ دوران د جہالت ہر زے جوڑ شو د پیرانو تجارت زے پ زے پیرانو جوڑ کر دکانو نا خرسوی پ مریدانو عبادت چ تپوس تے د شری مسئلے ہکڑے نو صاحب بکری خکارہ در تے دہشت مریدان بوائی پاس بے ادب د صاحب پ مخ مکڑا مقالت چرتا تے چرتا پختہ نہ د صاحب نا اے کم بخت استاد سمرا حیثیت نو کپ بخ بانے بختوری خطرے با پاسے گنی نہ بشی روغ تیرے نہ اچت او بیا فرمائی پیر اغا دے چھ پا شرم مستقیم وی دا ٹولو نزیاد مونگا کائل ایو
خدا هغه خلکو مونږ نه یو قائله چې چا په دې نوم باندې دکانونه خو ګرم کړي دي، خو د حضور علیه الصلات والسلام د عزت او د ناموس دشمنان جوړ شوي دي. تاسو په کتلي بهر ډېر خلک داسې وو چې هغوی په د حضور د عزت او د ناموس په دې مسله کې هغه کردار ادا کړی دی چې دومره شرمناک دی، والله که زه ویلم شم دومره شرمناک کردار دی. داسې میټنګونه شوي دي، داسې میټنګونه دا به وخت وخت سره بهر ته راوځي. د غازی د پانسی نه شپږ میاشتې وړاندې داسې میټنګونه شوي دي چې په هغې کې دا ویلي دي که مونږ دا غازی پانسی کو نو څنګه چل دی، څه چل به هغوی ورته ویس چل بم دي، دا یو دو درې لیونیان دي، دی به چغې ووایي بس بیا هیڅ هم نشته. نو داسې خلک چې کوم دی هغوی ته خو پیران ویل د پیرانو توهین دی، هغوی ته حضور د دین د وارثان ویل د هغوی چې کوم دی توهین دی. داسې انسان ته به هم ته دغه کې ځکه عزتمندو الحمدلله مونږ په هر څه باندې پوهیږو او د هر څه چې کوم دی زمونږ یو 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 ډېر چې کوم دی د روحانیت او د یو ډېر پاکې رشتې دي. خو ځینې خلک شیطانان داسې دي چې د هغې شیطانت دا دی چې صرف تحریک لبیک نه چړ دی او د هغې په وجه باندې هغې لګیا دي د حضور علیه الصلاۃ والسلام د دین د محافظینو دغه ټولګي نه د خلکو د ذهنونو دغه کولو دپاره. او هغوی چې کوم دی وګوره جی دا ستاسو هغه پیر صاحب پسې داسې وشو، نو هغه مرید غریب خو هم ساده سړی یو نیم کلی پرې وکته نیم یې ونه کته او دا داسې چلو شو. د دې وجه نه عزتمندو چې څوک د حضور د دین خدمت کوي ان شاء الله تحریک لبیک یا رسول الله د هغوی سره سینه په سینه او شانه به شانه ولاړ دی، خیر د هغوی دشمن نه دی. چې څوک د حضور علیه الصلاۃ والسلام د دین خدمت کوي که عالم دی که پیر دی که شیخ دی چې هر څوک دی د حضور د دین خدمت کوي تحریک لبیک یا رسول الله د هغوی خادم دی. ځکه مونږ ته استاد ویلی دي چې مونږ صحابه هم منلی دي، تاسو به اورېدلی بار بار صحابه هم د حضور د وجه منلی دي. که مونږه چې کوم دی خپل پیران منلی د حضور د وجه منلی انہیں مانا انہیں جانا نہ رکھا غیر سے کام للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا. عواشق صادق فرمائی یار میں تے بل یار نہ لرم بیتا، کار میں تے بل کار نہ لرم بیتا، استاد پار میں دوست ہے ہم دشمن ہے دی، چا سر بل روزگار نہ لرم بیتا، او خوشحالے و باد ناز نعمتنا قسم ستا پر رخسار نہ لرم بیتا، او ستا پا لوی ذات محمد امین قسم خوری ستا غلام یم بادار نلرم بیتا. اللہ کریم جل جلالہ بودی دا ٹولو دوستانو حضری قبول و منظور.